लगड़ बगड़ ग्यार आ गए। वेल की गी द नगर नुम्बांदी यव कलवो। अगा कली के टूल देर खुशाला उसिदल। हर तरफ ता सुकून अव खुशाली वा। यव तरफ ता द मर्गानो खैस्ता खैस्ता संदरी। बल तरफ ता द ग्वावो अवजो अवजुना। दी द वजिबा हर सीज के सुकून अव सुकून वो। सुल्ताना नंजमा अव खान चुटी द क्रिकेट गेम लुबाना कवडेरा मजा बवा की मजा। गजरा खबर खुद खा उकड़ला खुजुजम जुमाला कार दे तास लुबावाला गवे। खो सुल्ताना द च कार दे का द च मरास्ते जरूरत बिन मुंग विदर सर वको हसीन हम जमंग चुटी दे। ना ना स्तास उडेरा मना ना कौम तास लुबावाला गवे जजम अखपल कार खलो साउमा। سلطان اغانا روان شی خانا دیر عجیبا خبرانا دا سلطان خودینا مخی چرتا ما او تانا بی خبر کار ندا کرنا ننسنگی اوازی لالو گجر از اخپل هم دیر حیرانه خوزا دا خبر پریگا دا اخپل کرکت لو بلگو چی لگ دیماغ می کلاو شی پدی وقت کلیتا یو خطرناک لگر بگر راشی د لگر بگر کتو سرا گجر ډیر حیران وی حالا غرق شوالو لگر بگر خورا کونو وز کو مانا راغلالو کمونگا خوری زی تختو کنی لگر بگر می خوری دی پر ډیر خطرناک شوه دی او چر تا تخته نن بزوز تاسو طولو شکار کوم یو با هم چونده را نپاتی نشه زمانم ده لگر بگر آره دا تنگی لگر بگر دا دی پری خودی خبری هم شروع کردی دی لگر بگر سکی مونگا والی خوری تا سر مونگ چه بد کردی دی مونگا پریگ دا و خیر دی دیک دی تاسو پریگ دو ما خوزما یو شرط دی ما تا یو غرد دی که بریانی پخا که که بریانی می پخا نکرا نو تاسو زو طول خروما و زما شرط منه او کنا ٹھیک تے لگڑ بگڑ صحیح مونگا در تا بیریانی تی رو خو تلک صبر ہو کدوم نظر خو بیریانی کو منو کو زو نورا صبر نکو ما تا بیریانی دیکھ تیار کے یاد اسی وقت دیکھ تیار کے آغا دیکھ بیا زنگل کی زما کور تراوڑے نا نو دیکھ بیا زنگل تا سو کیو سی مونگ تا خستا کور ندا ملوم تاسو تا خو ندا ملوم خو تاسو کلی کی دا سلطان ام باندی یاو کستا آغا تا دیکھ ورکے آغا بی راوڑی زکا چی آغا تا زما کور ملوم دے ٹھیک تے لگڑ بکڑ سخی مونگا در تا بیریانی تی رہو تلار شاہ تا تا بیریانی ملاو شی نو بیا ٹھیک تے زود وہ گن ٹو کے بیریانی وارو ما ورنہ بیا بدر تا خانوی دی خبر سرا آغا لگڑ بگڑ لار شی خود کلی والا خلق تو لیر پریشان ہو خان بچ اے دا چپا مسی بد باندی واو اختو دا لگر بگر کمو دا ہم راگے او سکو دی دا پانا چو بندو بس کو او کنا بندو بس خوب لازمی کو زمونگا کلی سکون بختم کی تا سو طول دا سی وکی لگی لگی پیسی را واخلے ززم بازار نا چی بریانی را اوڑو ما کو اس مونگ دل تا بریانی تی راونو دی که دیر ٹائم لگی گی بیختر ادا دا چی بازار نا بیرا اوڑو دا صبر خود خواه اکڑالا دو گین توکی بریانی نتی اریگی چه بازار نیرا نولو طول خلق خان تا پیسی جمع کی خان تنگی کی کینی او بیا دا بریانی دو پارا روان شی خان بازار تا لارشی حل تکی تیارا بریانی تنگی کی واچوی او وپس کلی تا روان شی لک ساد بعد خان کلی تا راشی خانا بیریانی دیرا برسا والا دا خو تا دیر زر راغلی زو خو دیر زر راغلو ما خو سلطان کن پالا لار ده ها سنگی نشتا ده دا بیریانی وقت پرا کی گیوا گینتا پاتی ده خانا زد آقا دیر راغلو ما آقا لگر بگر با پا انتظار وی چی ما تا با بیریانی راولی او ها هم تزا تزا بیریانی سلطانا تا خو راغلی خو تا تا پتا سنگی اولی گیدا چی لگر بگر بیریانی غواری کم تیم بندی چی لگر بگر رغل او تا خو دل تا کی نوی موجود زو اس پلار رتلوم نو ما تا لارا کی خبر میلاو شوالو چی دا کلی وال خلق ما بندی آقا خطرناک لگر بگر تا خوراک وی خو زد آقا بیریانی آل تا کی نوار رو ما زان پسی خونه ایم تا سلطانا کتا دا آقا بیریانی و نسی نو آقا بودا طول کلی وال ختم کی خیر دا یوسا ٹھیک تے چی تاسو دومرا اصرار کوئے نو اڑو می او کا چرتا وی خڑلوم نو تاسو می ذمہ واری سلطان ٹانگی کی کینی اغنا روان شی زا شکر دا چی دی لگر بگر نخلاش والو کنی مو خویل زمونگا سکون او خوشالی بختم کی
خانه خوشاله گما که بیارشی او فرمایشی شروع که نو بیا ده غورز کلی والا بنده دیرا تکلیب که دیرشی بیا په سبا ده کلی والا خلق موجود وی نو آغا لگر بگر بیارشی وای ما در تا ویلو چه ده غلگر بگر با بیارشی ده غدر اغلو نو وست غواری لگر بگر سه فرمایشتی ده تاسو چی ما تا کما بیریانی را وڑی و هغاری را بکار او بدبدار و اوز پا تاسو خروم چی اها غصه سر را کما لگر بگر سکی مونگا خو تا تا اغا بیریانی دی را پا پرمایش بازار نر آوڑلا دا غلطی خود اغا چا ده چا چی دا غا بکار بیریانی پا خلی وزا مونگا غلطی خود نده ٹھیک ته چی ستاسو غلطی نوا نو دسی وکه سمرا دیک چی تاسو بیریانی نا ما تا ڈک کرو اگا اورا دیک ما تا پیسونا ڈکی چی زدان تا پخپلی مرزی خوراک خلو ما او بیا ستاسو کلی طرف تا هم نرزون سا دومرا پیسی خو مونگ سرا نیشتا دی چی اگا دیک ڈکو زان اورا نپوهی گم تاسو طول کلی والا با ما تا پیسی جمع که او اگا دیک با ڈکی بیا با دا پیسو دیک سلطان تا ورکی چی ها غازما کور تا پیسی راولی زلالم دا پیسو پا انتظار باوم لگر بگر اگا نا ربان چی اخیر دا چا ماسی بد تا چی دومرا پیسی مونگ نا غواری دومرا پیسی خو طول کلی کی هم نشتا دی نو اوز بس گو عبدالرحمن بابا ما تا خوص گر بلی دیشی چی لگر بگر راشی نو سلطان نوی موجود خام خداغ لگر بگر سلطان می نو بیا آری خان از ما هم دا غشکت خدا بسنگ مالما و چی دا سلطان دا که لگر بگر که خام خدار اختیاو لگر بگر وی نو بیا زما ذهن کې و اړه ده اوس په سلطان رضی سلطان چې راشي هغه ته وایو لګړ بګړ مونږ نن هیڅ نه دی غوښتي ویل چې زه تاسو نه مپی غواړم کسي سلطان دی باندې سره اکشن کوي د دوی خبرو سره سلطان هم راشي اورې خیر شو لګړ بګړ بیا څه فرمایش کړه دی چې ټول دومره پریشان دي زه خلانو زماله کار وو بلکل سلطان ستا کار وو چې لګړ بګړ راشي نو ته ورک شي خو دا خبرې پرېږده نن لګړ بګړ راغله او هیڅ فرمایشي نه وکړلو ویل چې زه تاسو نه مپی غواړم او نن علي بسدي کلي ته نه راځم خانه داسې بکواس کوې لګړ بګړ خو فرمایش کړه وو هغه تاسو نه پیسې غوښتې دي او هغه هم یو دیک نه سلطانه زه حیران دې ته یم ته دلته کې موجود هم نه وې نو تاته څنګه پته ولګېده چې لګړ بګړ پیسې غوښتې دي اری خانه زاسی گپ لگاوم ما ویل کسی خان غو سکوی ما ته هیڅ پته نشته دی چې لګړ بګړ پرمایش کړه دی او کنه دی کړه سلطانا لګړ بګړ پرمایش کړه دی کوم دی کی چې مو بیریانی وړي وا هغه دی وس ډک پیسو نه غواړي مونږ اوس ورته د پیسو بندوبست کوو نو نو تاسو اوس ورته پیسو ته ریکوي نو پیسې به زو ورنو او که تاسو سلطانا پیسې به هم ته ورړې خو اول باغ لګړ بګړ راځي چې پیسو نه ډک دیګ وګوري هغه نه بد چې لګړ بګړ لاړ شي نو بیا ته پیسې ورړه هو نو دا خبره دی زه لږ واپس هم زما لږ کار دی نه ته خو اوس راغې نو واپس ولې ځې کار دې خلاص کړه نه وو خانا کار خو می خلاص کړه خو اوس می لږ کار پیدا شو زه هغه خلاصومه چې بیا سبا ته رانه پاتې نه شي دې خبرې سره سلطان هغه نه واپس لاړ شي خانه بچه دا بالکل ظاهره شوه چې لګړ بګړ سلطان دی سلطان د هغه مجسمه چولی دی بس اوس د پیسو بندوبست نه کوو یوې غټې ستنې بندوبست کوو ځکه چې سلطان لګړ بګړ د هغه ته ستنه وهو لږ ساعت به د کلي والا یو غټې ستنې بندوبست وکړي بیا هغه لګړ بګړ راشي یعنی سلطان تاسو تر اوسه پورې پیسې ولې نه دي تیارې کړې دغه دی زه راغلو ما ته پیسې وښیې ولې نه لګړ بګړ سلطانه تا ته به پیسې وښیو خانه ستنه ورته وهو چې پته ورته ولګېږي څو دغه ستنه ما ته وهې که تاسو داسې وکې نو تاسو زه خرومه راشه سلطانه ومې خره تا خدای غر که زمونږ کلي سکون خوشحالۍ تا برباده کړې وه هغه نه بس سلطان ته هغه ستنه ووهي وای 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 ادیس وای کوي وای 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 دوستانو ده کهانی دغه پرې وا دی کهانی نه مونږ تاسو سبق ملويږي کمنټ کې خپل رایا ضرور ولیکئ او که تاسو ده کهانی خوښ شوی وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ بل ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان